علیکم ډیر کې ډیر زیات ظلم شوی، ډیر زیات افسوسناکه دردناکه واقعه را مخې ته شوې ده. الک او جنۍ د غیرت په نوم باندې ډیر زیات په بېدردۍ سره قتل شول. الک او جنۍ د کور نه مټیل تښتېدل، چې کله دوی دوه نه مټیل وتښتېدل، د هغه تښتېدو نه بعد د جنۍ کورنۍ دوی پسې ډیر زیات لټون وکړو. د هغه ډیر زیات لټون نه بعد چې کله دوی پیدا کړل، ډیر زیات په بد مرګ باندې قتل کړل. په کومه طریقه باندې قتل کړل؟ د جنۍ کورنۍ پولیسو ته هغه ټولې طریقې بیان کړې. دوستانو، موږ تاسو ته هغه ټولې طریقې په دې ویډیو کې شریکوو. د دغه رنګې نورو ښایسته معلوماتو لپاره زمونږ شاین کلک چینل سبسکرائب کړئ. ترې نشان وسخان خو وقې چې زمونږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. ډیر زیات ظلم شوی دی، د ظلم انتخاب شوی ده دوستانو، د ظلم بربریت شوی دی. یو ظالم نه راپسې خپله خور او د خور اشنا ډیر زیات په بېدردۍ سره قتل کوي. مطلب مې دا چې هلک او جنۍ ډیر زیات په بېدردۍ سره قتل شول. دوستانو، هلک او جنۍ یو بل سره رشتہ دارانو، یعنې د ترونو زامن تربورانو، هغه تربورانو یو بل کې رشتې نه کولې. دوی یو بل کې رشتې ختمې کړې وې، خو چې کله د دوی دوانو ترمنځ مینه محبت پیدا شو، نو دوستانو هغه مینې محبت دوی دوانه دومره ړانده کړل چې دوی دوانه یې د کور نه وتښتول. چې کله دغه هلک او جنۍ د کور نه وتښتېدل، د هغه تښتېدو نه بعد د جنۍ کورنۍ ډېر زیات ورپسې وګرځېدل. چې کله درې څلور میاشتې بعد دوی پیدا کړل، هغه درې څلور میاشتې بعد دوی پر کالام کومرات کې تېرې کړې وې. هغه کالام کومرات کې چې کله دوی پیدا کړل، نو په هغه غرونو کې ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل کړل، او بیا د هغوی لاسونه د کالام سیند ته ولویشتل. خو دوستانو، چې کله د کالام سیند هغوی سلو سلو یوړل، سلو سلو یوړل، هفته بعد د هغه اوبو نه راووتل. د هغوی بدنونه ډېر زیات خراب شوي، اوبو ډېر زیات خراب کړي وو. خو بیا هم د هغې نه بعد پولیسو د هغې تفتیش وکړو. په هغه تفتیش کې پته ولګېده چې دا د جنۍ کورنۍ ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل کړي دي. د دغه رنګې نورو ښایسته معلوماتو لپاره زمونږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ. ترې نشان وسخان خو وښې چې زمونږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. والسلام.